वेलकम टू मेटालिंक्स د स्टूडेंट क्वेश्चन راتلو چې فورکس مارکیټ کې څه ټریډ کیږي نو دا لیکچر زموږ د ټریډیبل آیټم ان فورکس ټریډینګ دی فورکس ټریډینګ کې موږ سره ټریډیبل آیټم څونه دي نو فرست موږ سره کرنسیز دي بیا کموډیټیز دي بیا موږ سره انډیکسز دي نو دا درې سيزونه موږ سره فورکس ټریډینګ کې ټریډ کیږي فرست موږ سره کرنسیز دي نو دا موږ میجرز کرنسی غشتي دي او تاسو پریویس لیکچرز وګورئ کې تاسو تمام میجر ماینر ایگزوټیک ټول کرنسیز ایکسپلین کړی دي نو دا یورو یو اس ډي دا پاوند یو اس ډي دا یو اس ډي سی ایچ اف دی یو اس ډي کیټ دی یو اس ډي جی پی واي دا ای یو ډي یو اس ډي دی ان زد ډي یو اس ډي دا موږ سره میجر پیرز دي چې دا موږ سره ټریډ کیږي دین علاوه موږ سره ماینر پیرز هم ټریډ کیږي او ایگزوټیک پیرز هم ټریډ کیږي نیکسٹ بیا موږ سره کموډیټیز دي کموډیټیز څه ته وایي شي چې کوم د ځمکې نه زیات تر روزي نه دي ته موږ کموډیټي وایو کې موږ سره ګولډ دی سیلور دی او یو اس آیل دی موږ سره یو کې آیل پلاټینیم دی پینټیم دی دا سيزونه په فورکس مارکیټ کې ټریډ کیږي او د دې بیل کوډز وی د دې چې کوم دغه دی ایکس آی یو اس ډي دا ریپرزینټ کوي ګولډ ایکس آی جی یو اس ډي دا ریپرزینټ کوي سیلور دا سي د نور خپل سیمبلز دي پای حساب سره تاسو دا دغه کول شي سرچ کول شي او پای باندې بیا تاسو ام ټي 5 کې تاسو کوي تاسو ایکسنس کې کوي هر یو بروکر کې تاسو کوي دا تاسو ټریډ کول شي دا ټریډیبل دی بیسیکلی نیکسٹ بیا موږ سره انډیکس دی انډیکس کې موږ سره ډالر انډیکس دی ډي ایکس واي وته وي یو اس 30 دی اس ان پی 500 دی دینه بعد موږ سره یو اس 100 دی یو کې 100 دی ناسډک دی دا ټول انډیکسز موږ سره ټریډ کیږي بیسیکلی موږ سره فورکس ټریډینګ کې کرنسیز کموډیټیز انډیکسز یا انډایسز دا درې سيزونه موږ سره ټریډ کیږي او د کې پیرز ډیر زیات جوړيږي د انډیکسز پیرز هم جوړيږي نو آلموست موږ سره ډیر زیات پیرز دي په فورکس کې نو تاسو هغه حساب سره ټریډ کولی شئ خو تاسو د پرخه ایڈوایز زموږ طرفه دادی چې تاسو ډیر لیک پیر کې کار کوئ موږ زیات تر پیرز کې تاسو وینم دا کوم چې د کمیونټي کې کوم ممبرز دي موږ سره نو هغه ویني چې موږ زیات تر ګولډ کې کار کوو یورو کې کار کوو داسې دوه درې پیرز کې نور کار کوو ډیر زیات کار نه کوو ټول پیرز کې ځکه چې هغه به انسان ډیسټریکټ کوي ډیر زیات چې تاسو په یو ځای باندې 20 پیر 50 پیر 100 پیر تاسو ګوره هغه تاسو ډیر زیات منټلی سایکالوجي د ډیر خرابوي او منټلی تاسو ډیر ډیسټرب کوي کوشش کوئ 200 پیر 15 پیر تاسو واچ لیست کې ځان ته واچوي او داینه بعد هغه ټریډ کوي تاسو ته زویم چې واچ لیست په څنګه جوړوي واچ لیست په تاسو دې ځنه جوړوي دا ځنه تاسو واچ لیست جوړول شي د کریپټو د فورکس ټول واچ لیست جوړول شي چې صرف بد تاسو ټریډ کوي د نه علاوه مثلا ټریډ کوي نیکسٹ ټاپک موږ سره دی دا ټریډینګ ویو ګوره موږ اکثر سټوډنټ ته ویډیوز ورکو وغیرہ دی چې دا تاسو کوم سافټویر کوم ویب سټ استعمالوي چې پای باندې تاسو دا انالیسس کوي او دا چارت وغیرہ پټ راکوي نو دا موږ سره دا د ویب سټ لینک دی دا تاسو دې ځنم کاپی کولای شئ دا به تاسو ته ډسکرپشن کې دی لینک درکم دا ځنه تاسو ډایرکټ اکسس کولای شئ یا که تاسو کروم براوزر ته یا هر براوزر ته تاسو راشئ دلته تاسو tradingview.com سرچ کړئ نو دا ویب سټ به تاسو ته ولوي شي اوس ټریډینګ ویو موږ سره داسې یو ویب سټ دی داسې ټول دی موږ سره چې په دې باندې موږ دا فورکس پیر کریپټو پیر او د دې نه علاوه چې موږ سره نور څونه مطلب فاینانشل مارکیټس دي اپشن دي فیوچرز دي موږ سره د دې نه علاوه موږ سره نور بلا څه قسمه مارکیټ دي دا ټول تاسو ټریډ کولی شئ په دې باندې او په دې باندې دا چارت تاسو کتی شئ د دې نه علاوه سټاک ایکسچینج هم په تاسو کتی شئ هر کمپنی تاسو چارت په کتی شئ دا د انالیسس د لپاره ډیر زبردست او بهترین پلیټ فارم دی تاسو چې کله سرچ کې په دغه کې tradingview.com دا ویب سټ به تاسو ته راشي اوس دا کرنټلی ماستر دا پیران دي دا ایکس آی یو اس ډي دی د تم ګولډ وایو دا ګولډ دی سونا نو دا موږ سره دا پیر ان دی اوس ټریډینګ ویو دا چې کله تاسو دان کې دا سټرکچر به تاسو سره نه راځي د کې به تاسو لغون ته کې موډیفیکیشن کوي دلته سیټینګز وغیرہ دغه کوي داینه بعد به تاسو سره داسې قسم چارت جوړوي چې کوم چارت تاسو خوښ وي تاسو مثال نظر ته خرازي فرست د بار رو کې موږ سره دلته ایمیل دی ایمیل پس لاندې دا تاسو ډارک موډ لایټ موډ دا سيزونه تاسو ان کولی شئ دا سیلف ایکسپلینیټری تاسو ځان ته دا ایکسپلور کړئ دنه بعد موږ سره دا ټایم فریم دی نو دا 15 منټ ټایم فریم دی نو اټس مین چې دا 15 منټ ټایم فریم دا سنگل کینډل موږ سره د 15 منټ دی اوس کدا ز ام 1 تراوالم دا به سنگل کینډل موږ سره اوس د 1 منټ دی ګوره دا د موږ سره د 1 منټ دی دا د 1 منټ دی دا د حساب سره 1 منټ دی دلته تاسو ګورئ 6 سیکنډ پاتې 6 سیکنډ بعد به موږ سره بل کینډل سٹارټ شي تاسو ګورئ تاسو اوس په دا ګورئ دا تاسو بل کینډل موږ سره شروع شو د دې وجه دا چې د ټایم فریم ډیر ورو کې دین علاوه تاسو ام 5 راړول شي ام 5 کې دا اوس موږ سره د 5 منټ کینډل دی ام 15 دا موږ سره د 15 منټ کینډل دی دا سه ډے نو دا موږ سره د ډے کینډل دی نو دې حساب سره تاسو څه کولی شئ دا تاسو ځانته ایکسپلور کولی شي او په دې باندې انالیسس موږ د ډے د چې کله موږ ټاپ ډاون انالیسس مخکې وایو تاسو سره هغه دې کې دغه کوم چې ټایم فریم موږ سره څه قسمه دغه د موږ سره امپورټنس دی نیکسٹ بیا موږ سره تاسو سره ما مخکې ډیسکس کوي چې دا موږ سره چارت دی مختلف قسمه چارت قسمونه دا هالو کینډل دی دا پریمیم دی
دا ایریا چارت دی هم جاپانیز کینډلسټک چارت موږ یوز کوو دا د جاپانیز چارت دی جاپان والا چارت دی دا یې روکې دی دا ریپلای بار دی چې چا سره پیډ ورجن وي ریپلای بار هغه یوز کولی شي نیکسٹ بیا موږ سره دلته سیټینګز دی سیټینګ کې تاسو دلته سمبلز وغیرہ دی دا کلرز وغیرہ چینج کولی شي دا ګوره دا کلر خپل حساب سره تاسو چینج کولی شي دا کینډل دا دین علاوه د دې د بارډر کلر چې دی دا چینج کولی شي تاسو ویکس کلر چینج کولی شي اوس ګوره زه د ویک کلر دلته چینج کوم دا ریډ کوم دلته تاسو ګوره ویکس ما سره ریډ شو یا زه دا داسې کلر ورته ورکوم دا ما سره کلر مختلف قسمه چینج کیږي یا د یلو کلر نو دا یلو شو د دې وجه سره دا موږ د ویک کلر دی ځنه چینج کوو دین علاوه د لاین دا تاسو بیک گراوند دا کلر چینج کولی شي دلته لوګو لګولی شي ډیسکرپشن چینج کولی شي دا سیزونه نیکسٹ بیا موږ سره لاین دی نو دی حساب سره دا سیټینګز تاسو چینج کولی شي کینوس چینج کولی شي واټر مارک لګولی شي یا واټر مارک هټاولی شي واټر مارک تاسو لګوي نو د هر کینډل دا وګوره ایکس آی یو اس ډی دا شاته واټر مارک راغو دا زه هټاوم د دې واټر مارک پس دغه کوم ما سره هټاو شو دی حساب سره تاسو ټریډینګ ویو یوز کولی شي نیکسٹ بیا موږ سره دی که تاسو چرته د انالیسز وکړئ دا غي تاسو ایمیج له یا ایمیج کاپی کوئ یا ایمیج ډاونلوډ کوئ ځان سره نو د کیمرې د آیکن باندې چې تاسو راشئ دلته تاسو کولی شي نیکسٹ بیا موږ سره دا واچ لیست دی نو واچ لیست تاسو یو پیر فیورټ کوئ دلته تاسو یو پیر سرچ کړئ دا نه بعد دلته کې زه تاسو ته یو نیو پیر سرچ کوم دا ما سره یو کوین دی پیپه کوین دی ما سره نو پیپه زه فار ایگزامپل دلته کې دغه کوم نو دا زه دې ځنه بیا واچ لیست کې چول شم نو دا ما سره واچ لیست راشي اوس دا الریډي ما واچ لیست کې ډیر زیات دا اډ کړی دي دنه بعد تاسو ځان سره الرټس کولی شي چې تاسو ته الرټس راځي چې مطلب پرایس یو سډن لیول ته ورسي نو هغه ځنه د ماته مثال الارم راشي څنګه چې موږ موبایل کې یا سټاپ واچ کې موږ الارم سیټ کوو ځان ته چې موږ په یو خاص ټایم باندې یا یو خاص ډیوریشن باندې موږ ته پته ولګي نو په دې کې چې کله ټریډینګ ویو باندې موږ دا سیټ کوو نو دې ته موږ الرټس وایو نیکسٹ دا دونه د کار سيزونه نه دي د ځنه تاسو دا پرایس ته موومېنټ ور کولی شي دا پرایس تاسو سره کولاویږي او بنديږي نیکسٹ دا موږ سره ټایم دی په ټایم کې تاسو دا کولی شي او د دې نه بعد موږ سره دا ټولز دي ټولز تاسو فیورټ کولم شي دا به تاسو فیورټ کوي څنګه د ځنه چې تاسو اسټریک د آیکن دغه کې اوس دا فیورټ کوم نو دا دلته ما سره راغو تاسو واپس ختموم نو د ځنه ما سره لړو دا تاسو چې دا سٹار بٹن باندې کلیک کړئ دا تاسو سره فیورټ شي دین اوس دا ټول څه کار کوي دا به موږ مزید ډیر ډیټیل کې ان شاء الله وایو چې کوم ټول تاسو سره څه کار کوي دا اوس ټرند لاین دی نو ټرند لاین ز مارک کوم نو دا مثلا ټرند آئیډنټیفیکیشن کوي دین علاوه ما سره دا دی نو د دې باندې یو زون ډرا کول شم سپورټ ریزिस्टنس ډرا کول شم او آرډر بلاک وغیرہ ډرا کول شم اوس فار ایگزامپل د دې نه سپلای زون ډرا کوم نو زه بدل تن راشم او سپلای زون بدل ډرا کوم نو د دې نیم وغیرہ دا په تاسو څنګه لیکي دا به تاسو سره ان شاء الله بیا نیکسټ سیشنز کې به تاسو دا ایکسپلین کوم نیکسټ دا موږ سره مزید دا تاسو ایکسپلور کې ټولو او دا ټولز موږ سره څه کار کوي نو پای باندې ان شاء الله بیا ډیټیل کې موږ خبره کوو دا تاسو ځان ته ایکسپلور کې اوس دا پیپ زرا لمه نو دا پیپ ټول دی موږ سره فیبوناچي به تاسو نو ورېدلی دا یو ډېر دا ټریډینګ ډېر مشهور کنسپټ دی د دې کې او ټي لیول دی ان شاء الله دا چې موږ کله آی سی ټي لیول باندې کار کوو یا ایس ام سی لیول باندې ایڈوانس کار کوو ایڈوانس تاسو سره زو سټریټیجیز وغیرہ ایکسپلین کوم نه کې ان شاء الله دا موږ بیا ډیټیل کې وایو امید لرم چې ټوډے کلاس پتا تاسو ډېر ویلیوبل تاسو ته لایو کې ډېر زیات ویلیو ایډ کړی یو ډېر مننه ثانک یو